بیا بیا دی فرمان او دغه کورنۍ ته دغه ملګرو ته دغه خپلو خپلوانو ته دغه خوشحالي مبارک او بختور ډېره مننه ستاسو له ټولو کورنۍ ته مننه دي خوشحاله اوسئ چې زه د خوب محترم دلیب لالا غوندې د درمان غوندې د ښایسته لالا غوندې دلته چې زمونږ د کمریز لالا او څومره په کار تړلي د شاه منصور ما خو ذکر وکړو چې نزار لالا د خدای وبخښي دغه شان چې ودود شو دا ټول په ما باندې ګران دي ثوابه یې زما کور دی زما کلی دی او دغه ملګری په کې ما ته داسې دي لکه سر ستر تاسو ټول راته محترم خار او باد اوسئ مهرباني ثوابه یې ما ته ګران دی محترم ګور کرن خان پروګرام دی او په کوټه کلی کې وکارتل او اوغو اوغو اوغو